जमात इस्लामी था दासी अक्सरियत मिलाओ जो संग जदीद और बाटो तो मिलाओ दे हम इंशाअल्लाह ताला यौमिन ये वाला महा ये वाला हज़म मुंगा इस्लामी निज़ाम क़याम के ताख़ीर बनको रुकावट बन जोड़ेगू जमा इज्जतमंद रो मुंगा तकचर तलग लग मुक़बिल और शिविला मुंबई ईमानदारी बांधे वदियानतदारी बांधे वगैरत बांधे व सच्चाई बांधे यदि कौम यदि उलस खिदमत करे रे जमुनका लमन द करप्शन दाग निश्तरे वली 40 रोज़ के उनका लगभग 300 मीटिंगुना वक्तल कार्नर मीटिंगुना प्रोग्रामुना पूरे वड़े जलसे और बाहर जल सके कौम का अपनीलों को खुदे वखा कदा उसका मालूमात की मोहम्मद अमीन ने गरीबा पैसों खर्च करी दा मोहम्मद अमीन रिश्वत हंसते रहे मोहम्मद अमीन करप्शन करे रहे मोहम्मद अमीन पास सासों की जापशी विदा मोहम्मद अमीन पा बैंक बैलेंस की जापशी विदा मोहम्मद अमीन चेहरा जोड़ करी दी क्लासी जोड़ी करी दी मार्केटों ने जोड़ी करी दी और आपस से उम्मीद हुआ है कि लाख लाख उतर आजा को माता कोई वजह से के कोई प्रोग्राम के कोई कार्य मीटिंग के कोई करी के उठा दा खबर होने का जिसका बलमन माने सद करप्शन दाते या द बिन सापई या द हक्कल पई या द खबर परवरी सदाक तबला तमारुन का परे जंद पेश करी दा मंगा तदी अलकीना जो तरक्की अफ्ताला कजुलो वळू तमुंदा चिके भी मंसूबी इन गड़ी पातिली सारे कैंसर अस्पताल सारे टीचिंग अस्पताल सारे मिंगोरी द ग्रेविटी वाटर सप्लाई स्कीम दादा मंगल सुईकेश मंसूबी दादा मंगल सड़कों और दलार कुसुम मंसूबी दादा स्कूलों कॉलेजों दा अपग्रेडेशन प्रोग्राम से मंगल वान करो हम जिसमाना निम्गड़ी पातिली और दल्लस काले की चाह मंसूबी और तकमील कवाना रसोले और बड़ी वक्त के और बड़ी इलेक्शन के तीन पारे इजाक़ चेदिया लकीर तरक्की दा पया यूज़ली प्यार वाले शी और प्यार दिया लकीर वामो द पलाव बेहूद दा मंसूबी दा रवानी शी मंगर दिया लकीना दी खारना तरनागानु खार जोड़ा वल गाड़ू मंगर दी खारना सरसत शादाब खार जोड़ा वल गाड़ू मंगर दी माशुमान द पारा द ग्राउंडों द पार्कुन मंसूबी पसेन की दी मंगर दी ज़वारान द पारा जिहान के अब वक्त काशी सड़े बुनियादों से बकारशी सड़े तमाम मुहतरमों जनाब मोहम्मद अमीन से जनाब हमीदुल हक से खबर उकड़े नंतासु ज़मानी उड़ेर लुई इस्तेमालों को इंतज़ारों को जलसों और जुलूसों को करा और बजे के पयोलोई तादाद के ज़ल्मी शामिल थे ताज़े खबर अलामत है जब पाकिस्तान उलस रा बेदार शुवे और दा उलस के इंतज़ाम वाली दायो हकीकी तब्दीली वाली दायो रोशन और रोहान मुस्तक़बिल वाली दा बड़े वतन के दख्बलो बच्चों पदास के कदम और दवात वाली دا خپل سرونو لپاره امن غواړي دا خپل خويندو د میاندو د عزتونو حفاظت غواړي دا د روزګار او ځوانانو لپاره روزګار غواړي دا د غریب بیمار لپاره علاج غواړي دا د هر ضعیف او د بزرګ مشر عزت غواړي او د هر پاکستانی وګړي لپاره د ژوند تیرولو जो बाइज़त इंतज़ाम वाली दे टोलो अरमानों दे टोलो तमन्नागानों मरकज़ दाता वक्त स्वाद के जनाब मोहम्मद अमीन दे इंशाअल्लाह ताला बेगा इस्लामाबाद के हम युवा जलसा शवेदा वज़ीर आज़म से कम 2 घंटे जला करेदा और शान गरीबाओं और ये ऐलान बकोमा और खल्क पे इंतजार के कमा ऐलान बकई खल्क को ख्वाहिश था
چونکه وزیر اعظم د لاس ته اکثریت ورکړی دی د وزیر اعظم او د پي ټي آی بوجۍ سوره شوې ده او خپل خلک ته تښتېدلی دی په اخلاقي جرأت به وکړي دی به استعفا ورکړي او حقیقت دی دا وخت د عمران خان دپاره د عزت لار د استعفا لار ده د عزت لار د حکومت د پرېښودلو لار ده دا د هغه بدقسمتي ده دا د قوم بدقسمتي ده چې دا څلور کاله پي ټي آی د پاکستان د عوامو وخت ضایع کړ دا څلور کاله د پاکستان په څلور اویات کاله تاریخ کې بدترین کلونه دي په دې څلور کاله کې د پاکستان عوامو د ډوډۍ د یوې ډوډۍ د هغې په منتلو باندې ستړي شو لکه عمران خان د ډوډۍ په هره نوڼۍ باندې ټیکس ولګو د اوبو په هره قطره باندې ټیکس ولګو عمران خان د قانونیت یو نوی کلچر متعارف کړ او دا سبق یې قوم ته ورکړ چې قانون د زورور دپاره نه دی دا د کمزوري دپاره دی د ناره لګولې وه دوه پاکستانه به نه یو پاکستان وی خو د دې څلورو کالو حکومت دا خبره ثابته کړه چې دلته یو پاکستان نه دی شل پاکستان یې جوړ کړه د غریب دپاره ځان له پاکستان او د مالداره دپاره ځان له پاکستان دلته عدالتونه د زورور دپاره ځان له نظام او د کمزوري دپاره ځان له نظام دلته تعلیمي ادارې د مالدار دپاره ځان له تعلیمي ادارې د غریب دپاره ځان له تعلیمي ادارې دلته په قطار کې د ودرېدو کلچر دا د غریب دپاره دی د زورور دپاره نه دی د پاکستان الیکشن کمیشن په ده پابندي لګولې وه چې ته به هغه علاقو ته نه ځې چېرته چې الیکشن کېږي سرکاري وسایل به دا به په خپلو جلسو کې نه استعمالې د دیر جلسه یې وکړه پولیس یې په سیول جامه کې راوستل سوات کې جلسه وکړه هلیکاپټرو په جلوس کې راغی درګۍ ته لاړ مانسرې ته لاړ د هرې جلسې نه پس ورته الیکشن کمیشن چیټ ور ولېږه چې ته وزیر اعظم یې ته یو ذمهدار سړی یې ته د قانون خلاف ورزي مه کوه ته د اصولو خلاف ورزي مه کوه ته خو به ماډل جوړېږې ته خو به نمونه جوړېږې ته خو به مثال جوړېږې او آخر الیکشن کمیشن مجبوره شو 500,000 روپۍ ډیم جرمانه کړه وزیر اعلی یې جرمانه کړه پرون چې د دوی جلسه وه غریب سړی چې په موټروی باندې ځي ټیکس ورکوي د دې ټولې جلسې خلکو ټیکس ورنه کړه دا ستاسو سره یې غداري وکړه دا ستاسو د قانون خلاف ورزي وکړه نو کوم وزیر اعظم چې مسلسل د قانون خلاف ورزي په خپله باندې کوي دی به د قوم تربیت څه وکړي دی به قوم څه منظم کړي دی به قوم د لاره او ګودر څه وښیي دی جنرالو کوم تاریخ نه دې خبرې ګواهي کوي چې کوم قومونو ترقي کړې ده د هغوی مشران اول په خپله د قانون تابعداري کوي د برطانیې وزیر اعظم د کور نه دفتر ته را روانو او د جاپان وزیر اعظم د هغه مېلمه و چې کله یې سړک کراس کوو د ټرافیک انسپکټر ته یې وویل چې ما ته دا ټرافیک بند کړه چې زه خپل دفتر ته یو 15 منټه مخکې ورسم چې د وزیر اعظم استقبال ورکړم هغه د ټرافیک انسپکټر ورته وویل چې اول قانون جوړ کړه چې وزیر اعظم ته به ټرافیک بندېږي اوس په برطانیه کې دغه شان قانون نشته او هغه وزیر اعظم هلته 10 منټه ولاړو د ټرافیک انتظار یې کوو چې کله د ټرافیک بهاو ختم شي دلته چې څوک څومره زورور دی
دومره هغه د قانون خلاف ورزي کوي.